بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په VPN سرور باندې. ورچوال پرایویټ نیټورک. VPN اصلي کې دا موږ ته سره کوي، دا موږ ته سکیورټي پرووایډ کوي. څه پرووایډ کوي؟ څنګه پرووایډ کوي د به ان شاء الله ډسکشن کوو نن لیکچر کې. اول که زموږ د خو لګرا شو د VPN نه مخکې زه لږ یو وړ سیناریو ډرا کوم، کنسپټ باندې ځان پوه کړئ چې VPN موږ ولې استعمالوو. دی خو ګټي دا زموږ ډومین کنټرولر دی. ډومین کنټرولر دی دلته دا موږ سره وین دی. چیرې وین دی؟ وایډ ایریا نیټورک. او دلته موږ سره مختلف برانچز دي. یو افیس زموږ پېښور کې دی، بل افیس زموږ USA کې دی، بل افیس زموږ دوبۍ کې دی. اوس دا موږ سره پبلک دا موږ سره وین دی. وین مطلب زما انټرنیټ دی. صحیح شو؟ دلته فلحال زه تاسو کنسیډر کړئ چې انټرنیټ دی. اوس یو یوزر دی، زموږ دا پېښور افیس دی او دا زموږ بل افیس دی USA زموږ یو افیس دی، زموږ مین افیس پېښور کې دی. دې ځنه کلاینټ را لګي ډیټا سینډ کوي، دی خو پېښور افیس ته ډیټا ریپلیکیټ کوي. هغه زموږ ډیټا راځي په تھرو انټرنیټ په تھرو باندې راځي. دلته انټرنیټ باندې که موږ وګورو موږ سره 100 نه میلیون نه بلیون اف یوزرز دي. هر څوک مطلب هیکرز هم داسې مختلف ته نه داسې زموږ ډیټا هغه ډیکریپټ کولی شي، زموږ ډیټا هغه هیک کولی شي، کریک کولی شي. زموږ ډیټا په انټرنیټ باندې دا انسیکیور ده. څه ده؟ انسیکیور ده. که د دې اوس یو اسانه ښه غټ اگزامپل زه درکړم. اوس موږ سره نن سبا یو کیس چلیږي چې کوم د فیسبوک والا تقریبا څه ویلي 100 اف څومره میلیون یوزرز دي، هغې ډیټا ټوله کریک شوې ده. صحیح شو؟ خو انټرنیټ په تھرو باندې که موږ ډیټا لیږو دا موږ سره انسیکیور ده. خو دویمه سیناریو موږ سره دا ده که لیټ سې موږ څه چلو کړو ډیټا انټرنیټ په تھرو باندې به لیږو، خو څه وین دی، زموږ مین افیس پېښور دی، یو بل افیس دی، برانچ افیس دی. موږ غواړو چې خپل منځو کې ډیټا موږ ریپلیکیټ کړو. څه په تھرو باندې؟ وین په تھرو باندې. وین وایډ ایریا نیټورک. وین دا موږ سره ټولو کې سکیور دی. وین انټرنیټ خبره زه نه کوم، زه وین خبره کوم. وین او انټرنیټ کې لږ فرق دی. دا موږ سره سکیور دی. دویم دا دی که لیټ سې دلته موږ وین ډپلوی کوو، وین دا موږ سره ایکسپنسیو دی. وین دا موږ سره ایکسپنسیو دی. وین څه ته ویلی شي؟ لیټ سې دلته زموږ پېښور افیس دی، دلته به زه پبلیک آی پي پرچیز کوم. څه به کوم؟ پبلیک آی پي به پرچیز کوم. یو آی پي به زه VPN خبره کوم، VPN خبره کوم، خو اول لږ د وین ډسکشن لکه دلته چې VPN موږ ولې ډپلوی کوو. صحیح شو؟ دلته موږ سره زه به څه چل کوم، دلته به زه یو پبلیک آی پي پرچیز کوم، دلته به م آی پي پرچیز کوم، دلته به م آی پي پرچیز کوم، هغه به سیټینګ به کوم، په منځ کې به راوټینګ کوم. خو دا ډېر ایکسپنسیو پرېوځي وین نیټورک. اوس موږ راځو، موږ غواړو چې انټرنیټ په تھرو باندې انټرنیټ په تھرو باندې زه ډیټا ریپلیکیټ کړم. څومره برانچز دي زما 100 اف برانچز دي، هغه د خپلو منځو کې کمیونیکیشن وکړي انټرنیټ په تھرو باندې. څه په تھرو باندې؟ انټرنیټ په تھرو باندې. خو انټرنیټ په تھرو باندې به موږ یو نیټورک کریټ کوو چې څه ته ویلی شي؟ VPN ورچوال پرایویټ نیټورک. دلته به زما انټرنیټ سره دا کنیکټ وي، دا به زموږ انټرنیټ سره کنیکټ وي، دا به زموږ دلته انټرنیټ سره کنیکټ وي. دلته کنسیډر که زموږ نیټورک دی پرایویټ نیټورک دی 192.168.1.1 کنسیډر که دا نیټورک دی. ستاسو هلته په USA کې به دلته یو بل نیټورک وي، 10 نیټورک تاسو استعمالوئ. انټرنیټ سروس پرووایډر چې هر یو نیټورک تاسو درکړی، کیدای شي دلته مطلب موږ سره یو بل نیټورک وي 172.16.0.0 کې مختلف نیټورک کیدلی شي. اوس موږ غواړو چې موږ دا ډومین کنټرولر دی، دلته مطلب موږ سره بل ډومین کنټرولر دی، دلته موږ سره بل ډومین کنټرولر دی، یا کنسیډر که دا یو ډومین کنټرولر دا زموږ ADC دی او دا زموږ RODC دی او دلته یوزرز کنیکټ دي.
دا ټول د خپل منځو کې کمیونیکیشن وکي، خو دا کمیونیکیشن د موږ سره سکیور وي. څه دی وي؟ سکیور دی وي. څه چل به وکړو؟ موږ به دلته راشو په همدې انټرنیټ په دا ما سره فی الحال اوس انټرنیټ دی. انټرنیټ په تر به زه یو ورچوال نیټورک کریټ کوم. څه به کریټ کوم؟ ورچوال نیټورک. څه ده چې ویلی شي VPN ورچوال پرایویټ نیټورک. په دې انټرنیټ په تر باندې د دې په انټرنیټ باندې به زه یو بل نیټورک کریټ کوم چې څه ته VPN ویلی شي. هغه VPN به زموږ ورچوال نیټورک وي. څه به وي؟ ورچوال نیټورک به وي. ورچوال نیټورک به څنګه وي؟ زه په دې باندې څنګه ډسکشن کوم. دلته به موږ سره همدا یو نیټورک وي، خو دا به ما سره پرایویټ نیټورک وي. لیټس کنسیډر که دلته ما یو نیټورک استعمال کړلو 10.0.1.0/24. ما دا پرایویټ نیټورک استعمال کړلو. کله چې زما دا DC او دا ADC او دا RODC یا مختلف کلاینټس ماشین خپل منځو کې کمیونیکیشن کوي انټرنیټ په تر به، خو هغه به دا IP استعمالوي، پرایویټ IP. اوس یو PC ته دلته موږ سره یو د RODC د دې ته IP اساین ده په انټرنیټ باندې 10.0.1.100. ته دا کریک کولی شي؟ ته دا هیک کولی شي؟ بالکل پوسیبلیټي نشته. پرایویټ IP ته څنګه کریک کوي؟ دی خو داسې سوري ایگزیکټلی دا نه هیکېږي. پرایویټ IP د 10.0.100 په نیټورک باندې مطلب 1000 نه یو 50,000 کمپیوټر ته خو به د IP اساین ته به کم یو هیک کوي. اوس په انټرنیټ باندې به زه څه چل کوم؟ په پبلیک نیټورک باندې به زه خپل یو پرایویټ نیټورک کریټ کوم، او هغې پرایویټ نیټورک ته څه ویلی شي؟ هغې ته VPN ویلی شي. پوینټ کلیر دی؟ ښه، که زه دې یو اسان یو بل غټ اګزامپل در کوم، موږ سره چې څومره ارګنایزیشن دی هغه خپلو منځو کې کمیونیکیشن کوي، د دې یو غټ اګزامپل زه در کوم. نادره د نادره تقریبا په ټول پاکستان کې برانچز دي. هغوی کمیونیکیشن کوي څه؟ انټرنیټ په تر باندې کمیونیکیشن کوي. کنسیډر که دا د نادره مین افیس د لاهور کې دی، دا مین افیس لاهور کې دی، او دلته مختلف افیسز کنیکټ دي، پېښور کې، اسلام آباد کې، او مطلب بلوچستان کې مختلف برانچز کنیکټ دي. که خیر یې کړي، موږ مخکې د افیس باندې ډسکشن کړی و. کله چې نادره والا څه چل کوي؟ ماښام شي، 4 بجې شي، بلکې 6 بجې شي، څه چل کوي؟ خپله مکمل څومره ډیټا انټري شوي وي دلته هغه ریپلیکیټ کېږي. کوم ځای ته؟ مین افیس ته. دا ډیټا په انټرنیټ په ترو باندې ریپلیکیټ کېږي، خو انټرنیټ په ترو باندې دا موږ سره یو ورچوال نیټورک ده. موږ پرایویټ نیټورک کریټ کړی دی، بل خپل پرایویټ نیټورک وي، د دې نیټورک نه جدا وي. دا پرایویټ نیټورک په ترو باندې ډېرو کمیونیکیشن کوي، او دا ډیټا دلته ریپلیکیټ کېږي. پوینټ کلیر دی؟ ګوډ. ښه، کله چې تاسو د VPN کنفیګریشن کوئ، د VPN موږ د مایکروسافټ پلیټفارم باندې ډسکشن کوو. مایکروسافټ پلیټفارم باندې که تاسو VPN کنفیګریشن کوئ، سوري مخکې دې نه خبره د یو بل پوینټ یې زه کوم. کله چې تاسو VPN کنفیګریشن کوئ، دا موږ سره د VPN 2 ټایپس دي. یو دا دی، دا به تاسو سافټویر بیس کنفیګریشن کوئ، او دویم دا دی، تاسو به هارډویر بیس کنفیګریشن کوئ. هارډویر بیس لپاره به سیسکو راوټر استعمالیږي، جونیپر راوټر استعمالیږي، مختلف قسمه راوټرز استعمالیږي. که خیر یې کړی، مطلب که تاسو به VPN په سیسکو کې CCNP کې به تاسو ویلی وي چې کوم موږ سره VPN ټنلینګ دی، مختلف IP6 دی، مختلف پروتوکول دی، هغه تاسو امپلیمنټ کوئ. او اوس موږ راځو یا ډېر ښه تپوس دې وکړلو. یو خبر یاد وساته همیشه لپاره چې یو موږ سره سافټویر بیس وي، یو موږ سره هارډویر بیس وي. هارډویر بیس ریپلیکیشن او هارډویر بیس چې کوم امپلیمنټیشن دی هغه ډېر زیات سکیور دی ایز کمپیر ټو سافټویر. پوینټ کلیر دی؟ او دویمه خبره دا ده، اصلي کې مایکروسافټ والا دي، مایکروسافټ والا دا چل کوي چې هر څه خپل یو پلیټفارم ته راوستي دي. که خیر یې کړی، مطلب یو منټ زه دا پوه کوم، مایکروسافټ والا یوازې کسټمر ته دا وایي چې کسټمر د بل طرف ته لاړ نشي، ما طرف ته دې راشي. که موږ ډسکشن وکړو سیکیورټي پوینټ آف ویو سره، سیکیورټي
سکیورټي لپاره مطلب مختلف فایروال دي ایسای فایروال دی دین علاوه مطلب هلو مو څه ټیک دی هلو هلو ښه دی خو ګوره که موږ د سکیورټي پوینټ اف ویو څخه خبره وکړو موږ سره ایسای فایروال دی مایکروسافټ والا خپل فایروال وکاږله چې څه ته ټي ام جي ویلی شي ایسای ویلی شي و دې خو دا سکیورټي پوینټ اف ویو سره که دویم زموږ خبره وکړو د ورچوالایزیشن پلیټفارم کې ورچوالایزیشن پلیټفارم کې موږ سره ویم ویر ټوله دنیا باندې تقریبا 60% او د ورچوالایزیشن مارکیټ دی نیولې مایکروسافټ هم د پلیټفارم ته راغلی د خپل هایپر وی انټروډیوس کړله همدارنګه که موږ د راوټینګ خبره وکړو دی خو وګوره راوټینګ دپاره موږ څه استعمالو راوټینګ دپاره موږ هارډویر استعمالو که نه مایکروسافټ والا هم راوټینګ ته مایکروسافټ والا هم سافټویر بیس راوټینګ کوي ریپ ای جی آر پیوس پی اف سټیټیک راوټینګ دا دلته موږ کنفیګر کولی شو همدارنګه بس دې د یو مارکیټ نیولی دی وی پی ان که تاسو غواړئ چې سافټویر بیس وی پی ان کنفیګر کړئ هغې لپاره به مطلب تاسو یو سرور پکار دی سرور باندې روز پکار دي او هغه خپل فیچرز پکار دي خو زه دوباره دا خبره کوم سافټویر بیس وی پی ان دا موږ نه ریکمنډ کوو ښه خبره دا ده جی سوري دا مې څه ولیکل نه همدلته موږ سوري وی پی ان دی لیټس say سافټویر بیس وی پی ان دی ورچوال پرایویټ نیټورک همدا وی پی ان کنفیګریشن به کوو موږ اوس صحیح شو ښه موږ کوم ځای کې وو ښه سوري ښه اوس اصلي کې دا خبره که تاسو مطلب وی پی ان سافټویر بیس استعمالوئ که هارډویر بیس استعمالوئ خو ښه پریکټس دا چې تاسو هارډویر بیس د څومره موږ سره غټ ارګنایزیشن دی هغې د هارډویر بیس زیات استعمالوي سافټویر بیس ایون که زه لیټ سې لږ راشم ټي ام جي دا موږ سره ټي ام جي دا موږ سره مایکروسافټ پلیټفارم سکیورټي ده بل طرف ته موږ سره فایروال دی ایس ای فایروال دی اپیکس فایروال دی اوس سیسکو والا د دې خو لیټیسټ ورژن وکړلی دی مایکروسافټ والا 2010 نه بعد د ټي ام جي کوم اپډیټس نه دی هغه کړي بس دا یې ختم کړله ښه اوس که موږ مایکروسافټ پلیټفارم باندې تاسو کار کوئ موږ څه چل کولی شو دوه قسمه دلته موږ وی پی ان کریټ کولی شو یو ته ویلی شي ریموټ اکسس وی پی ان او بل ته ویلی شي راوټر ټو راوټر وی پی ان دا موږ سره په مایکروسافټ پلیټفارم کې دا دوه قسمه وی پی ان به موږ انشاءالله کنفیګر کوو د دواړو باندې به انشاءالله کوشش کوو چې دا که ټیم میلاو شو دا دواړه نن کنفیګر کوو که نو دا یو به کنفیګر کړو یو به بیا سبا هم کنفیګر کړو که موږ مایکروسافټ پلیټفارم کې بلکې د وی پی ان ټایپس وګورو وی پی ان موږ سره مختلف ټایپس دي یو موږ سره دی پی پی ټي پی پوینټ ټو پوینټ یو موږ سره پی پی ټي پی دی دا یو پروتوکول دی نه علاوه موږ سره یو L2 ټي پی لیئر 2 ټنلینګ پروتوکول دی دې نه علاوه موږ سره دریم دی هغې ته ویلی شي SSTP سکیور ساکټ ټنلینګ پروتوکول او څلورم دی هغې ته ویلی شي څه IKV2 انټرنیټ کی ورژن 2 دا موږ سره پروتوکول دی PPTP point to point tunneling protocol دا ټولو کې وولډیس پروتوکول دی ټولو کې زوړ پروتوکول دی او ټولو کې سمپلیسټ هم دی ها کله چې تاسو PPTP باندې کار کوئ دې کې موږ سره څه وي دې کې موږ سره ډیجیټل سرټیفیکیټس نه وي
موږ سره سرټیفیکیټس دلته نه وي. البته که تاسو لیئر 2 ټنلینګ پروتوکول باندې کار کوئ دا موږ سره لیک سکیور دی ایز کمپیر ټو پی پی ټي پی ځکه دې کې موږ سره ډیجیټل سرټیفیکیټ استعمالیږي. اتنټیکیشن لپاره څه استعمالیږي؟ ډیجیټل پروتوکول موږ سره استعمالیږي. بیا که موږ دې خو لږ لاندې راشو دا اس اس ټي پی سکیور ساکټ ټنلینګ پروتوکول دا موږ سره انټروډیوس شوی دی په سرور 2008 کې. دا به د دواړو نه سکیور دی. او که موږ فاینلی راشو آی کې وی 2 انټرنیټ کې ورژن 2 پروتوکول د ټولو کې لیټیسټ موږ سره ټنلینګ پروتوکول دی. کله تاسو د وی پی ان کنفیګریشن کوئ د یو پروتوکول به خامخا تاسو استعمالوئ. تاسو پی پی ټي پی استعمالولی شئ، ال 2 ټي پی او یا اس اس ټي پی یا آی کې وی 2 دا تاسو استعمالولی شئ. ها اوس سمپل ازل غزم مخکې د کنفیګریشن یو وړوکی شانتي سیناریو ډرا کوم. د وی پی ان دا بیسیکلی موږ سره کار څنګه کوي، دا زمونږ پیکټ څنګه سٹور کوي. دا زما ډومین کنټرولر دی، دلته یو یوزر دی، په ډومین کنټرولر باندې ما یو یوزر کریټ کړی دی علي دلته د یو بل برانچ ته لاګ ان کیږي. خپل یوزر نیم پاسورډ ورکړلو علي ورکړلو. دلته موږ سره فایل سرور دی، ډومین کنټرول باندې فایل سرور دی. علي غواړي چې خپل ډیټا دی خو سٹور کړي. څوک په فایل سرور باندې خپل ډیټا سٹور کړي. څه چل به وشي؟ دلته به موږ سره پیکټ وي، او اس آی ریفرنس ماډل به تاسو ویلی وي. موږ سره په لیئر 3 باندې پیکټس وي. پیکټ کې موږ سره دا کنسیډر کړه دا زمونږ ډیټا ده، دلته زمونږ آی پی ده، سورس آی پی، ډیسټینیشن آی پی، پورټ نمبر، مختلف هغه ډیټا دي موږ سره کنسیډر کړه دا زمونږ ډیټا ده. کله چې موږ وی پی ان دلته خپل هیډر او ټریلر وي، کله موږ وی پی ان کریټ کو وی پی ان په ترو باندې چې کله دا پیکټس موږ مخکې ټرانسفر کیږي څه چلو شي؟ مختلف دا ټوله ډیټا په یو هیډر کې بند شي. دې ته وی پی ان څه ویلی شي؟ دا موږ سره وی پی ان ډیټا انکیپسولیټ کی. بیا د وی پی ان دلته خپله هیډر وي او ټریلر وي. اوس په نیټورک باندې چاته هم پته نه لګېږي چې په دلته دا ډیټا شته دی که ډیټا نشته دی. او بل دا به موږ سره په پرایویټ آی پی باندې به دا مخکې فارورډ ځي. دا موږ سره ډیټا ټرانسفریشن طریقه وه. پوه شو ورباندې؟ نه دې خوا ګور ډېر اصلي کې که موږ مخکې د دې نه زه لږ راځم معمولي شانتې او اس آی ریفرنس ماډل ته. صحیح شو؟ موږ په او اس آی ریفرنس ماډل کې دا خبره کړې وه چې موږ سره اووه لیئر دی، اپلیکیشن دی، پریزنټیشن دی، سیشن دی، ټرانسپورټ دی. دا دو یوزرز دی ما سره. علي یو یوزر دی، هغه دا ما سره پی سی 1 دی. زه فلحال دا اګزامپل لږ اسانه کوم چې تاسو پوه شئ. دا ما سره پی سی 2 دی. پی سی 1 رالګي پی سی 2 سره کمیونیکیشن کوي، یو میسج سینډ کوي ورته. اپلیکیشن، پریزنټیشن، سیشن لیئر دا خوا کوي. فلحال زه راځم مطلب که موږ په ټرانسپورټ لیئر کې خپله ډیټا وګورو، هیډر کې موږ سره څه وي؟ سورس آی پی، ډیسټینیشن آی پی، سورس میک ایډرس، ډیسټینیشن میک ایډرس، او دې نه علاوه سورس پورټ نمبر، ډیسټینیشن پورټ نمبر پلس ډیټا وي موږ سره. دا زموږ هغه هیډر وي. دا موږ سره ډیټا وي. عموما زموږ سره ډیټا چې کله فالو کیږي په دې فارمیټ کې فالو کیږي په انټرنیټ باندې. که انټرنیټ باندې هر څوک دا پیکټ کیپچر کړي هغې ته پته لګي چې آی پی څه ده، ډیسټینیشن څوک دی، میک څه دی، دا ټول معلومات ورته کیږي. کله چې زه همدا ډیټا وی پی ان په ترو باندې فارورډ کوم، وی پی ان به څه چلو کي؟ هغه به دلته خپل یو هیډر دا ډیټا به انکیپسولیټ کي، دا به هایډ کی، خو هغه به ورته دلته خپل ورچوال څه چلو کي؟ خپل هیډر به ولګوي او خپل ټریلر به دلته ولګوي. کله چې په نیټورک باندې اول دا خو دا خو څوک کیپچر کولی نه شي ځکه موږ سره پرایویټ نیټورک دی. کنسیډر کړه که دا څوک بالکل پاسبیلیټي نشته دی مطلب چې دا کیپچر کړي. ایون که کیپچر هم کړلو پته ورته نه لګېږي چې 10.0.0.1 څوک دی او 10.0.0.2 دا څوک دی. پوینټ کلیر دی؟
پوه شولو باندې اوس ښه ګوډ ښه جي او فی الحال اوس زه راځم فاینل یو سیناریو زموږ پاتې ده هغې باندې لږ ډسکشن کوو هغې نه بعد بیا موږ راځو پریکټیکل امپلیمنټیشن ته کله چې تاسو VPN کنفیګریشن کوئ VPN موږ په دریو طریقو باندې امپلیمنٹ کولی شو یا درې ټوپولوجیز ورته هم ویلی شئ تاسو کم یو دی هغې ته ویلی شي access VPN دویم ته ویلی شي انټرانیټ او دریم ته ویلی شي ایکسټرانیټ اول لازمه access VPN څه ته ویلی شي ټولو کې اسانه access VPN دی دی خو ډېر دا ما سره ډومین کنټرولر دی ډومین کنټرولر دی په ډومین کنټرولر کې ما سره یوزرز دي کنسیډر که ما یو اگزامپل ورکړلو علي زمونږ دلته VPN نیټورک کریټ دی VPN نیټورک علي یوزر دی دا موږ سره رومینګ کوي کله مطلب موږ سره په یو برانچ کې وي کله بل برانچ کې وي کنسیډر که دا موږ سره سیل والا دی مختلف برانچز دي علي ازي دې نه لاګین شلو کله چې علي دې نه لاګین کیږي څه چل به کیږي خپل یوزر نیم پاسورډ به ورکړي اتنټیکیشن به وشي دا به دې خو نه لاګین شي علي اوس سبا راغی موږ سره دلته یو بل افیس دی برانچ دی USA کې دی USA نه لاګین کیږي یوزر نیم پاسورډ به ورکړي کنیکشن به کریټ کړي دا به لاګین شي دې ته څه ویلی شي دې ته access VPN ویلی شي access VPN هغه VPN ته ویلی شي چې یوزر به موږ سره رومینګ کوي کله یو ځای کې وي کله بل ځای کې وي دې ته څه ویلی شي access VPN دې نه علاوه بل دی موږ سره انټرانیټ انټرانیټ څه ته ویلی شي داسې یو VPN زموږ VPN connection between two same network دا زمونږ یو افیس دی مین افیس دی او دی خو زمونږ برانچ افیس دی زه غواړم د مین افیس او د برانچ افیس ترمنځ دی زه VPN کریټ کوم دې ټایپس اف VPN ته څه ویلی شي دې ته ویلی شي انټرانیټ VPN څه ویلی شي انټرانیټ نیټورک به ستاسو سیم وي مطلب یو ارګنایزیشن به وي دې نه علاوه موږ سره ایکسټرانیټ دی ایکسټرانیټ VPN څه ته ویلی شي داسې یو VPN کوم کې چې موږ سره ارګنایزیشن زیات وي اسان اگزامپل در کوم تاسو پوه شئ موږ سره دلته یو بینک دی HBL بینک دی دا بینکونه ولا خپل منځ کې کمیونیکیشن کوي HBL بینک دی دی خو موږ سره یو بل بینک دی UBL بینک دی HBL او UBL غواړي خپل منځ کې ډیټا سینکرونایز کړي خو څه په ترو باندې VPN په ترو باندې دې قسمه VPN ته څه ویلی شي دې ته ویلی شي ایکسټرانیټ د به د HBL خپل یو نیټورک وي د UBL به خپل یو نیټورک وي که زه دې خو لږ راشم دلته مطلب ما سره یو بل بینک دی ABC بینک ABC دا موږ سره یو بل بینک دی دلته کېدای شي موږ سره 10 نیټورک ډیپلوی وي دلته 20 نیټورک ډیپلوی وي دلته کېدای شي موږ سره 30 نیټورک ډیپلوی وي اوس دې ترمنځ چې موږ VPN نیټورک کریټ کوو هغې ته څه ویلی شي ایکسټرا نیټ ویلی شي پوینټ کلیر دی ښه احسان پوینټ کلیر دی که تاسو access VPN کنفیګریشن کوئ راځو موږ سره کنفیګریشن کوو خو د VPN دپاره موږ ته یو څو ریکوایرمنټس دي ریکوایرمنټ موږ سره څه دي دې خو ګورو ډېر دا کنسیډر که دا ما سره VPN سرور دی دا ما سره VPN سرور دی دې باندې به اول ما سره سرور 2012 انسټال وي دا به ما سره سرور اپریټنګ سیسټم په دې باندې انسټال وي دویم دا که تاسو دا ډومین کنټرولر وي DC پلس VPN دې باندې موږ کنفیګر کولی شو او که دا تاسو سره DC نه وي یوازې دا تاسو سره ممبر سرور وي هم څه مسله نشته دی په VPN کې یو ریکوایرمنټ دا دی چې په VPN کې به همیشه لپاره 2 لین کارډ وي څه به وي 2 لین کارډ به وي یو لین کارډ به زموږ دی خو سویچ نیټورک سره کنیکټ وي دا زموږ سویچ نیټورک دی چې څه ته لین ویلی شي دې سره به یوزرز کنیکټ وي دلته ما سره نیټورک دی 10.0.0.0/24 او یو ته به موږ سره پبلک IP اساین وي پبلک IP چې کوم به انټرنیټ سره کنیکټ وي لیټس دلته زما سره IP ده 200.168
0.0.0.1 VPN دپاره اول ریکوایرمنټ زمونږ پوره شول سو چې مونږ ته 2 لینک کارډه پکار دي. دویم دا مونږ ته د های بینډویډ انټرنیټ پکار دی. انټرنیټ مونږ ته پکار دی، های لیول بینډویډ مونږ ته پکار دی. سمپل دا دوه ریکوایرمنټس دي، نو د دې څه خاص ریکوایرمنټس نشته دی. کلیر شولو؟ ها اوس مونږ راځو اول د دې کنفیګریشن کوو. زه فعلا ما سره ډومین کنټرولر دی، که تاسو وی پی ان په ډومین کنټرولر باندې انسټالوئ او په وی پی سوري په ممبر سرور باندې انسټالوئ څه مسله نشته دی. فعلا زه راځم دلته ډومین کنټرولر ته، دې باندې زه اوس وی پی ان رول انسټالوم. دا ډومین کنټرولر دی ما سره. ښه مخکې د هغې نه ماته یو دوه لینک کارډز پکار دي، زه اول د لینک کارډ بندوبست کوم. بیا که زه دلته دې سرور ته لږ راشم، زه ګورم چې ما سره څو لینک کارډز دي. چینج اډاپټر سیټینګ ته راشئ، دلته موږ سره یو لینک کارډ دی او د وی پی ان سرور دپاره ریکوایرمنټ دا دی چې تاسو سره څه وي 2 لینک کارډز وي. خو څه ځل وکړو ماته یو بل لینک کارډ پکار دی. زه فلحال راځم مینیج ته یو ورچوال لینک کارډ ایډ کوم. سوري پراپرټي ډیوایس مینیجر ته تاسو راشئ، ډي سي باندې رائټ کلیک کې ایډ لیګسي هارډویر باندې نیکسټ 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 لینک کارډ پکار دی. نیکسټ مایکروسافټ لوپ بیک، ماته یو لوپ بیک اډاپټر پکار دی. نیکسټ نیکسټ دا والا فینیشډ. که زه واپس دی خو لږ راشم اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سنټر ته، اوس دی خو ما سره 2 لینک کارډ دي. صحیح ده، یو موږ سره لوکل دی، دا زما فزیکل لینک کارډ دی او دا زما ایترنیټ دی ورچوال دی. فعلا زه دې ته لږه نامې ورکوم چې د موږ سره اسانه شي. دې ته لږ څه نامه ورکوم چې لین نیټورک ما نامه ورکړله او دې ته زه لږه نامه ورکوم وین دپاره ماته آی پی پکار ده. پراپرټي ته تاسو راشئ، ټي سی پي آی پي وي 4 ته راشئ. پبلیک آی پي به تاسو چې کوم پبلیک آی پي پرچیز کړی وي هغه آی پي اساین کړئ. فعلا ما سره پبلیک آی پي نشته خو زه دا اساین کوم 200.0.0.100 دا به زما پبلیک آی پي وي. بل یو خبره یاد وساتئ، که لیټ سه تاسو پریکټس کوئ لوکل، که تاسو سره یو لینک کارډ هم وي تاسو په یو لینک کارډ باندې لوکل پریکټس کولی شئ. خو فعلا زه د سیناریو لږ کار زیات کوم، ما ته فعلا 2 لینک کارډز پکار دي. اول ریکوایرمنټ زموږ پوره شول. دویم ریکوایرمنټ راځو د وی پی ان رولز انسټالو. اکټیو ډایر مینیج ته تاسو راشئ، ایډ رولز اینډ فیچر باندې کلیک کړئ. سوري دا مخکې ما رول انسټال کړی، دا ما دوباره کلوز کړئ. ښه مینیج ایډ رولز اینډ فیچر باندې کلیک کړئ. نیکسټ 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 دلته راشئ، دلته به موږ سره یو آپشن وي ریموټ اکسس، دې باندې کلیک کړئ. نیکسټ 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 دلته موږ سره مختلف دي، ډایرکټ اکسس ان وی پی ان دی چې کوم ته آر آی اس ویلی شي، راوټینګ دی، ایون تاسو په دې باندې راوټینګ هم کولی شئ. صحیح ده، که دلته د راوټینګ د چې کوم سی لیکل دی راوټینګ پرووایډ سپورټ فار نیټ راوټرز لین راوټر رننګ بی جی پی ریپ ان ملټیکاست. خو فعلا زما موږ وی پی ان کا د اول نه تاسو چک کړئ ډایرکټ اکسس ان وی پی ان. نیکسټ دې ته چک ولګوئ، یس کړئ او انسټال. دا به یو 2 منټه ټیم ویلي، لږ ویټ وکړو ورته. انسټالیشن کمپلیټ شولو. تاسو سمپل دې ځای نه اوپن د ګیټینګ سټارټ ویزر تاسو دې باندې کلیک کولی شئ. کله چې زه دې باندې کلیک کوم دی خو ګور ډیر بس دلته چې ډیپلوی بوټ وی پی ان ریکمنډډ ډیپلوی ډایرکټ اکسس اونلی کو ډیپلوی وی پی ان اونلی. زه وی پی ان باندې کلیک کوم، دلته موږ کنفیګریشن کولی شو. دا ما کلوز کړلو، راځم دا دام کلوز کوم، دام کلوز کوم، دام کلوز کړئ. دلته اوس وګورئ ریسټارټ خو نه غواړي نه. ښه دویمه اوله طریقه خو دا ده. دویمه طریقه دا تاسو سمپل د ریموټ اکسس باندې کلیک کړئ.
anyhow دې ځای نه تاسو تللی شئ خو زه ځم ټولز ته ښه طریقه دا ده ټولز دلته اوس وګورئ راوټر اینډ ریموټ اکسس شته نه سوري دا نه دی دلته راوټر اینډ ریموټ اکسس سرور مینیجر ته تاسو راشئ tools router and remote access router دا دی صحیح شو دا یو دی دا نه دی دا بل شی دی راوټینګ اینډ ریموټ اکسس باندې به تاسو کلیک کوئ کله چې تاسو دې باندې کلیک کوئ دلته څوک دا مطلب موږ سره ډیسیبل دی څه چل به وکړئ اول دې باندې به رایټ کلیک کوئ کنفیګر اینډ انیبل راوټینګ اینډ ریموټ اکسس دې باندې به تاسو کلیک کوئ نیکسټ دلته ماته یو څو اپشن وي ریموټ اکسس ډایل اپ اور وی پی ان تاسو د وی پی ان کنفیګریشن کوئ که تاسو نیټورک ایډرس ټرانسلیشن نیټ کنفیګریشن کوئ که تاسو ورچوال پرایویټ نیټورک وی پی ان اکسس این نیټ دا دواړه کمباین کنفیګریشن کوئ سکیور کنیکشن بټوین ټو پرایویټ نیټورکس که تاسو د وی پی ان کنفیګر کوئ بټوین ټو افیس دوه یا د دوه نه زیات افیس چې کوم ته انټرانیټ ویلی شي او که تاسو کسټم ته راشئ کسټم ویریفیکیشن باندې کلیک کوئ کسټم کې تاسو ویلی شئ تاسو څه کار کوئ هماغه اپشن دی وی پی ان کنفیګر کوئ ډایل اپ کنفیګر کوئ او ډي آر کنفیګر کوئ نیټ کنفیګر کوئ کلین راوټینګ کوئ ایون تاسو په دې باندې راوټینګ هم کولی شئ سټیټیک راوټینګ کنفیګر شئ مختلف ډاینامیک راوټینګ پروتوکول هم کنفیګر کولی شئ که لیټ سه تاسو کسټم ته راځئ دلته به د وی پی ان ته چک ولګوئ صحیح ده او که دې ځینې کنفیګر کوئ دلته به د اولني ته چک ولګوئ ریموټ اکسس ډایل اپ اور وی پی ان نیکسټ دلته موږ ته ویلی شي چې یو کین سیټ اپ څه کار کوئ تاسو وی پی ان کریټ کوئ او که ډایل اپ کریټ کوئ ډایل اپ خو خیر د ډایل اپ باندې ما کار نه دی کړی زړه ټیکنالوژي ده خو فلحال موږ څه چل کوو وی پی ان نیکسټ دلته ماته ویلی شي VPN connection to enable VPN clients to connect to this at least one network interface must be connected to the internet هغه کم یو انټرفیس د زما انټرنیټ سره کنیکټ دی دا یو انټرنیټ وین دا زما انټرنیټ سره کنیکټ دی دلته یو اپشن ویلی شي enable security on the selected interface by setting up static packet filter دې ته اصلي کې دا ویلی شي مطلب کله چې ستا کلاینټ ماشین راځي هغه به یوازې وی پی ان په ترو باندې اکسس کولی شي وی پی ان یوزر راتلی شي بل یوزر به نشي اکسس کېدلی ښه خبر دا ده چې دا تاسو څه چل وکئ دا تاسو انچک کئ نیکسټ او که سیکیورټي های سیکیورټي غواړئ بیا به دا تاسو چک کوئ نیکسټ دې خو لږ ډېر وګوره دا یو پوینټ لږ مهم دی خجی موږ دا خبره کړې وه چې وی پی ان ویلی شي ورچوال پرایویټ نیټورک په پبلک نیټورک باندې به دا زموږ انټرنیټ دی پبلک نیټورک دی پبلک نیټورک باندې به زموږ کم نیټورک وي پرایویټ نیټورک به وي د یو وړوکی شانتې ډایګرام درته راکوم دا ډېر مهم پوینټ دی چاته یو منټ زه دا ډایګرام لږ ډرا کوم که ستا کنسپټ به خیر انشاءالله دلته کلیر شي صحیح شو دلته ما سره نیټورک دی 10.0.0.0/24 کنسیډر که دا نیټورک دی ما سره دلته ما سره پبلک آی پی ده 200.0.0.1 صحیح شو او دا لیټ سه دا زما پېښور دی بلکې دا زما پاکستان دی په منځ کې انټرنیټ دی او دا یوزر لاګین کېږي د کوم ځای نه د یو اس ای نه اوس په یو اس ای کې خو ستاسو ډفرنټ نیټورک کي
دلته ما سره کېدای شي پبلک آی پی وي کنسیډر که پبلک آی پی د ما سره 150.0.0.1 او د دې دلته لین آی پی د 192.168.1 something آی پی ده. کله چې دا وی پی این نیټورک کریټ کوو مونږه ډیزي نه واله تر ډیزي پورې دلته به مونږ سره یو ټنل کریټ کیږي. څه به کریټ کیږي؟ دا زمونږ ټنل شلو. خو دې ټنل کې به دلته مونږ سره پرایویټ آی پی به وي. یو نیټورک مونږ به یو پرایویټ نیټورک امپلیمنٹ کوو. پرایویټ آی پی پرایویټ نیټورک. کله چې دا کلاینټ ماشین راځي دا مونږ خو اکسس وی پی این باندې ډسکشن کوو. دا به زمونږ وی پی این سرور وي، دا به زمونږ کلاینټس وي. کله چې دا کلاینټ دی وی پی این ته ریکویسټ کوي وی پی این سرور ته، دلته په وی پی این سرور باندې به مونږ ډي سی پی سرور کنفیګر کړی وي. څه به هم کړی وي؟ دوه خبرې دي. دلته به زه ډي سی پی سرور کنفیګریشن کوم، ډي ایچ سی پی سرور. اوله خبره دا ده که دلته ډي سی پی سرور زه کنفیګریشن وکړم یا دلته ما څخه خپل ډي سی پی سرور وي، سوري دلته پوینټ لږ کنفیوژن دی، خیر کنفیوز کېږم، زه دا خبر دوباره لږ کوم. دی خو ډېر دلته به ما سره وی پی این سرور وي په دې نیټورک کې. وی پی این سرور به وي. وی پی این سرور به څه چلو کی 10.0 دې نیټورک نه بعد دی وی پی این ته یو 10 آی پی ان ورکی. څه به ورکی؟ 10 آی پی ان به ورکی بای ډیفالت. دلته ما سره کوم نیټورک دی 10.0.0/24 دی، مطلب موږ سره 255 آی پی ان دي. کله چې ډي سی پی سرور دې ته آی پی ان اساین کړي یو رینج به اساین کی ورته. کنسیډر که هغه رینج دی موږ سره 10.0.0.100 نه واله کوم ځای پورې 10.0.0.110 پورې بای ډیفالت دا 10 آی پی ان اساین کی ډي سی پی سرور وی پی این سرور ته. د وی پی این سرور به څه چلو کی 10.0.0.100 دا یو آی پی بدل د ځان ته اساین کی، او چې کوم کلاینټ ورته ریکویسټ کړی دی نه هیڅ خبره نه ده، خیر دی. خو خو ګورم یو آی پی به دا خپل ځان ته دلته اساین کی او بل به څه چلو کی کم کلاینټ ورته ریکویسټ وکړو 10.0.0.101 دا به دې ته اساین کی پرایویټ آی پی. صحیح شو؟ اوس به دا دې په خپل بمیازه کې پرایویټ نیټورک باندې کمیونیکیشن کوي. اوله طریقه دا چې دلته مطلب موږ سره ډي سی پی سرور موجود وي. که لیټ سه موږ سره ډي سی پی سرور موجود نه وي دی وی پی این ته زه خپله ویلی شم چې ته یو نیټورک ان یو پرایویټ نیټورک لیټ سه کنسیډر که 10.0.0.150 نه واله تر 10.0.0.250 پورې کنسیډر که سل آی پی ان دي د دې آی پی نه یو آی پی اساین کوه کلاینټ ماشین ته. احسان کلیر دی؟ دا ماشین ته یادې بالکل یې ورکه. ښه
دې خو ګوره ډېر اصلي کې اول خبر خو یاد اوسه د وی پی ان سرور چې کوم 200 آی پی مونږ اساین کړی ده دا خو دې لپاره نه ده دا خو بل نیټورک دپاره ده او دویم دا ده دا لین کارډ دی یو پی سي کې دوه لین کارډ دي دا دواړه که ته دې ځای نه پینګ کړي دا نیټورک نیټورک دواړه لین کارډ به تا سره پینګ کړي کمیونیکیشن کېږي ځکه دا خو تاسو فزیکل موجود دي د یو راوټر د دې اسان اگزامپل در کومه ما سره راوټر دی صحیح شو راوټر دی راوټر سره پی سي کنیکټ دی سویچ دی او سویچ سره یو پی سي کنیکټ دی د دې راوټر دوه انټرفیسز دي یو فاست ایترنت دی F0/0 دی او یو موږ سره سیریل 0/0 دی دواړه انټرفیسز ما سره کنیکټډ دي آیا دا دواړه به پینګ کېږي که نه به پینګ کېږي ایگزیکټلی اوس که دې پی سي نه زه راشم دې نه زه دې نه 10 پینګ کومه 10 به هم پینګ کېږي او 200 دا به هم پینګ کېږي اوس وګوره دا د خیر زه ښیم پوینټ کلیر دی ښه دې سیناریو کې که څه مسلې تپوس وکړه که زه مخکې ځم ښه اوس د اصلي کې زه په دې مین افیس باندې کار کوم دلته به موږ ډي سی پي سرور یو آی پي منشن کوو واپس دلته راغلم سوري دلته ماته وایي آی پي ایډرس اساینمنټ که ما سره دلته ډي سی پي سرور هم موجود دی د ډي سی پي سرور نه دی آی پي اساین کی او فرام ا سپیسیفیک رینج اف ایډرس که زه دا ایډرس انتخاب کوم چې کوم نیټورک ما منشن کړلو آی پي لیټس سي ما ورته آی پي منشن کړله 192.168.1.250 نه والا تر 192.168.1.254 څو آی پیانې شولې 15 آی پیانې شولې که نه مطلب دا وی پی ان سرور به 15 بلکې 15 نه 4 کلاینټس ته ریکویسټ سرور کوي سروسز به ورکوي د اولنۍ آی پی 192.168.1.250 دا به خپل ځان ته اساین کړي 51 52 53 54 دا به کلاینټس ماشین ته اساین کړي که تاسو سره کلاینټس ماشین زیات وي دلته رینج لږ زیات کوي 105 آی پیانې شولې اوس د دې اسان اگزامپل دا دی دا زموږ وی پی ان سرور دی دا وی پی ان سرور دی د وی پی ان سرور به اول دا ته پریکټیکل به مخکې ښیم 192.168.1.150 آی پي به خپل ځان ته اساین کړي او دې خوا چې کوم کلاینټ ماشین راځي سوري دې خوا چې کوم کلاینټ ماشین راځي هغه ریکویسټ کوي په انټرنیټ په تھرو وین په تھرو باندې هغې د آی پي اساین کړي 151 152 همدغسې به مخکې ځي او که زه دا اوکې کوم سوري دا ما اوکې کړلو او که زه بیک لاړ شم د ډي سی پي انتخاب کوم بیا که ما سره په دلته په ډومین کنټرول باندې ډي سی پي سرور موجود وي هغه به ورته آی پي اساین کوي رینج انتخاب کوم که ډي سی پي سرور انتخاب کوم ښه نیکسټ دلته ماته ویلی شي تاسو څه وایي منیجینګ ان ریموټ اکسس ریډیس سرور تاسو کنفیګر کوئ که دا تاسو نه کنفیګر کوئ ریډیس سرور ما تاسو ته مخکې ویلو دې باندې به انشاءالله چې کوم ټریپل ای سرور وایي دې باندې به خیر ټیم میلاو شو کار به کوو ریډیس سرور دا به موږ سره یو سرور وي دی خو ډېر دا به موږ سره یو سرور وي کله چې یو یوزر راځي هغه به د ریډیس سرور کې اتنټیکیټ کېږي یوزر نیم پاسورډ اتنټیکیشن به دې ځینې کې چې کوم د ټریپل ای هم ویلی شي خپله د کلاینټ او د سرور ترمنځ به موږ سره یو پري شیرډ کې وي اول به هغه ایکسچینج کېږي هغې نه بعد به دا لاګ ان کېږي که دا تاسو کنفیګر کوئ کنفیګر کوئ او که نه یې کنفیګر کوئ سمپل نو باندې کلیک کړه لیټ سي زه یې فلحال معمولي شان د طریقه راته ښیم خو بیا موږ نه کنفیګر کوو زه یس ته راځم کنفیګریشن دې کوو ما ته ویلی شي چې پرایمري ریډیس سرور آی پي اساین که ستا ریډیس سرور آی پي کم یو ده نیکسټ دو ته ما سره کنسیډر کړو 192.168.1.12 او دلته مطلب شیرډ کی ورکا دا شیرډ کی په کلاینټ ماشین باندې په ټولو باندې سیم یو پاسورډ خان @123 ما ورکړل صحیح شو نیکسټ کا او دا فینیشډ کا اوکې سروسز موږ سره سټاپ هغه به سٹارټ شي دا به یو منټ ټیم ولي بیا موږ راځو څه چل کوو په وی پی ان باندې موږ کار ختم شولو بیا موږ راځو کنفیګریشن کوو دسو په کلاینټ ماشین باندې موږ کار کوو ها اوس که زه دلته فلحال لږ راشم دا زموږ ډي سي کمپیوټر نوم دی وی پی ان سرور دی اول دلته موږ سره نیټورک انټرفیسز دی نیټورک انټرفیس باندې چې زه ډبل کلیک کوم دا اوس وګوره یو موږ سره لوپ بیک انټرفیس دی یو موږ سره لین دی یو موږ سره انټرنیټ دی او یو موږ سره انټرنل دی صحیح شو دا دوه ما سره کنیکټ دي یو موږ سره لین نیټورک دی د لین نیټورک سره پرو
سوري زمونږ چې کوم ډیسکټاپ اډاپټر دی او انټرنیټ دا زمونږ د انټرنیټ کنیکشن دی سره کنیکټ شوی دی که زه دلته پراپرټي نشته دی خیر بل موږ سره دلته پورټس دي موږ سره مختلف پورټس نمبر دي یو که زه دلته راشم وین مینی پورټ SSTP سکیور ساکټ ټنرینګ پروتوکول دی دې خوا راشئ دا موږ سره SSTP پروتوکول پورټس دي کلاندې بیا موږ دلته راشو دا موږ سره PPTP دی پوینټ ټو پوینټ ټنلینګ پروتوکول چې کوم ډېر زاړه دي او سمپل دي دینه بعد بیا موږ سره IK انټرنیټ کې ورژن 2 پروتوکول دی او فاینل یو پاتې شروع L2 ټنلینګ پروتوکول L2 پکې نشته وکړه چې موجود وي پکې ښه دلته موږ سره دا پورټس نمبر دی خو چې کله یو کلاینټ کنیکټ شي ورسره دغه پورټس نمبر دی کوم دی سوري دا پورټ نمبر دی خو ګوره دینه به یو پورټ نمبر اساین شي فلحال که زه دلته سټیټس ته راشم سټیټس ما سره انیکټیو دی ګورم زه یو کلاینټ کنیکټ کوم او اول کوشش کوم چې PPTP په تر باندې کنیکټ کوم دلته به یو پورټ نمبر ما سره آن شي او هغې نه بعد که بیا IKV په تر باندې زه کنیکټ شم هغه طریقه راته ښیم که تاسو لټ د پورټس نمبر کې لږ چینجز کوئ پراپرټي ته تاسو راشئ دلته موږ سره مختلف پورټس نمبر دي دا ایون تاسو ډیسیبل کولی هم شئ که زه یې چک کوم ریموټ اکسس کنیکشن ان بورډ د انچک کوم او دا انچک کوم دا موږ سره څه شو دا به موږ سره ډیسیبل شي او میکسیمم پورټس دا تاسو کومولی هم شئ دا تاسو دې ځینه زیاتولی هم شئ کینسل کا ښه دې نه علاوه که زه واپس دې خوا لږ راشم ریموټ اکسس کلاینټس دي دې باندې ډبل کلیک کوم ما سره کم کلاینټس نه دی کنیکټ اوس موږ راځو یو کلاینټس مشین بلکې یو نه دوه درې کلاینټس مشین زه کنیکټ کوم د VPN سرور سره څنګه به کنیکټ کوم مخکې د دې نه که زه لږ راشم سوري ډومین کنټرولر ته دا زه لږ مینیمایز کوم چینج اډاپټر سیټینګ ته انټرنیټ باندې زمونږ کم نیټ سوري دا انټرنیټ وین دی دلته زمونږ کم نیټورک دی 200 او په لین باندې زمونږ کم نیټورک دی 192.168.1.12 ښه یو کلاینټ مشین زه لاګ ان کوم دلته فلحال ما سره یو وینډو 10 دا یو کلاینټ مشین دی یو موږ سره وینډو 7 دی دا موږ سره کلاینټ مشین دی سمسوره واز لکم کا سمسوره ښه کلاینټ ته زه راغلم زه ما یو یوزر لاګ ان کړی jamil@ict.edu سوري دا یوزر ما لاګ ان کړی jamil@ict.edu.pk khan@123 دا ما لاګ ان کړلو صحیح شو زه راځم زه دلته په کلاینټ مشین باندې څه چل کوم یو VPN کنیکشن کریټ کوم VPN کنیکشن به تاسو څنګه کریټ کوئ اوپن نیټورک ان شیر سنټر باندې به کلیک کړئ اول د کوم چې کوم IP دا کلاینټ دی بالکل 192.1.100 IP اساین ده ښه سیلیکلی سیټ اپ ا نیو کنیکشن اور نیټورک دی باندې به تاسو کلیک کړئ connect to a workplace دې باندې به تاسو کلیک کړئ next use my internet connection VPN دې باندې به تاسو کلیک کړئ select دي وای set up internet connection زه ته I will set up internet connection later دې باندې به تاسو کلیک کړئ اوس موږ د انټرنیټ اډرس کم یو دی یا نوم سره زموږ د VPN سرور د VPN سرور اصلي کې دلته به تاسو خپل public IP اساین کوئ 200.0.0.100 صحیح شو چې کوم پبلک IP وي د VPN سرور هغه بدل تاسو منشن کوئ ورته که تاسو لیټ سه IP تاسو ته یاد نه وي تاسو نوم dc.ict.edu.pk تاسو دلته نوم هم منشن کولای شئ دلته یو آپشن دی چې allow other user مطلب دې ته چک لګوي وی لګوي مطلب نور یوزر هم کولای شي چې تاسو د انټرنیټ اکسس کی شیرینګ د پاره د سیملي کې ضرورت ورته نشته لري نیکسټ یوزر نیم پاسورډ اوس کوم یوزر لاګین کیږي په د کلاینټ ماشين باندې ما جمیل لاګین کړی دی زبر شم jamil@ict.edu.pk پاسورډ به ورکم جمیل یوزر خان@123 سچل مې وکړلو ډومین آپشنل دی کو ورکوي ورکه او کني ورکوي ضرورت ورته نشته دی create the connection is ready to use close زموږ VPN connection دا create شولو
که زه واپس دلته چینج اډاپټر سیټینګ ته راشم په کلاینټ ماشین باندې دې خوا وګورئ زموږ وی پی ان کنیکشن کریټ شولو کوم پروتوکول استعمال کړلو آی کې انټرنیټ کنیکشن ورژن 2 اوس موږ راځو کنیکټ کیږو زه ځم دې باندې رایټ کلیک مې کړلو کنیکټ کله چې زه کنیکټ کوم ما نه غواړي ماته یوزر نیم پاسورډ راکړه یوزر نیم زما سره دی jamil@ict.edu.pk او پاسورډ سره د یوزر خپل پاسورډ ورکړي khan@123 ډومین دا آپشنل د ضرورت نشته دی زه چې کله دا کنیکټ کوم دا به ماته یو ایرر راکړي یو میسج به راکړي دا باندې کنیکټ کیږي ښه ځکه دا نه کنیکټ کیږي کله چې تاسو یو یوزر لاګین کوئ د وی پی ان باندې اول څه چل به وکړي په ډومین کنټرولر کې دا زما ډومین کنټرولر دی ډومین کنټرول ته به تاسو راشئ اکټیو ډایرکټري یوزر اینډ کمپیوټر ته هغه یوزر به تاسو الاو کوئ چې دا د وی پی ان نه لاګین کیدلی شي څه نه لاګین کیدلی شي لیټس سے ما سره د هارون یوزر د غواړم چې دا د وی پی ان په ترو باندې لاګین کیدلی شي پراپرټي ډایل ان او دلته څه لیکلی دي دا به بای ډیفالټ موږ سره دا یو وي کنیکټ اکسس ټرو ان پیس نیټورک دا به تاسو چل کې دا به تاسو الاو کوئ دا هم الاو کوئ ان پیس باندې ان شاء الله ډسکشن کوو نیټورک پالیسی باندې اوکې ما سره د احسان یوزر دی پراپرټي دا ټول به تاسو چلو کې دا به تاسو الاو کوئ جمیل والا دا وګوره جمیل والا کنیکټ اکسس ټو ان پیس نیټورک پالیسی باندې دا نه دی الاو دا اوس الاو کوم ان پیس باندې ان شاء الله خیره کار کوم بل دا خالد یوزر لاګین کوم بدقسمتۍ ته ګوره چې کوم مې الاو کړي دي چې کوم مې لاګین کړی هغه ډینای او جمیل پکې आवाज باندې اني هو ښه زه واپس ځم دلته ډومین کنټرولر ته دا کنیکټ کړئ جمیل یوزر نیم ورکړئ پاسورډ ورکړئ ریډیس والا یو منټ کېدای شي هماغه مسلې زه به چک کوم دا یو منټ لږ چک کوم ښه جي اصلي کې موږ سره مسله دا دلته موږ ریډیس سرور انیبل کړی دی خو موږ سره فلحال ریډیس سرور شته دی نه او اتنټیکیشن د ریډیس سرور نه کیږي دلته به زه واپس راشم راوټر اینډ ریموټ اکسس ریډیس سرور به زه ډیسیبل کوم صحیح شو پراپرټي ته تاسو راشئ دلته سکیورټي ته تاسو راشئ اتنټیکیشن څه چلو کوي دا وینډوز اتنټیکیشن کوي او دلته وینډوز اتنټیکیشن کوي صحیح شو دا تاسو نور خو څه نشته دی سرټیفیکیټ موږ سره فلحال نشته دی دا اپلای کوي بس څه ووایو دا اوکې کوي تاسو ښه پریکټس دا دی کله چې تاسو انشاءالله پریکټس کوئ ریډیس سرور کو ګولې مار دی بالکل چک کوئ ما ځکه موږ سره ریډیس سرور شته دی انشاءالله که ټایم میلاو شو کار به باندې کوو اتنټیکیشن اتورایزیشن اکاونټیبلیټي ښه زه اوس واپس ځم کلاینټ ماشین ته کلاینټ ماشین لږ لاګین کېږم تاسو دې ځم کنیکټ بلکې زه ځم دلته وی پی ان کنیکشن کنیکټ یوزر نیم دی هارون دا ما لاګین کړی دی پاسورډ ورکړه سوري
کنیکټ شولو بالکل دا والا کنیکټ شولو اوس که زه دلته لږ راشم سټیټس ته لږ چک کړم کوم آی پی اساین ده 192.168.1.51 کوم موږ سره وی پی ان سرور باندې سی پی سرور چې کوم رینج موږ ښودلی او 150 نه ما سټارټ کړی 150 به دلته وی پی ان سرور ته اساین شي او 151 به دلته دې ته اساین شي که اوس موږ دی خو ډیټا وګورو زمونږ بایټس ډیټا سینډ کیږي ایون زمونږ ډیټا ریسیو کیږي که زه اوس د سرور نه څه اکسس کوم //192.168.1.112 که زه دا اکسس کوم اوس دا کمیونیکیشن زمونږ څه په ترو باندې کیږي دا زمونږ وی پی ان په ترو باندې کیږي وین په ترو باندې زمونږ وی پی ان باندې تاسو ګورئ زمونږ بایټس ډیټا سینډ کیږي او ډیټا ریسیو کیږي که تاسو په وینډو 10 باندې وی پی ان کریټ کوئ I think طریقه به اسانه sorry د لوکل لاګین شوم کلاینټ د لاګین کېږم دا جلدی سٹارټ کړئ ادر یوزر ته تاسو راشئ احسان یوزر د ما سره پاسورډ خان @123 احسان لاګین کیږي د وی پی ان په ترو باندې set up a new connection or network دی باندې به کلیک کړئ connect to a workplace next وی پی ان به انتخاب کړئ موږ سره انټرنیټ کنیکشن نشته دی او لیټر وی پی ان کا کنیکټ باندې کلیک کړئ یوزر نیم څه دی احسان پاسورډ so the network location cannot be .192.168.1.IP assigned صحیح شو دا والا موږ سره کنیکټ شولو که تاسو واپس دلته لږ راشئ دلته ایون که لیټ سه که تاسو سره مطلب کله پروتوکول مسله کوله تاسو دې ځینې پروتوکول هم چینج کولی شئ پراپرټي ته لږ راشئ آپشن ته لږ راشئ سوري آپشن ته نه سکیورټي نیټورکینګ کوم ځای کې ایون تاسو دې ځای نه دا پروتوکول هم چینج کولی شئ دې ځای نه بلکې دا سوري دا دې ځای نه ټایپ اف وی پی ان point to point tunneling protocol انتخابولی شئ L2TP IP6 هم تاسو انتخابولی شئ SSTP او IKEV2 دا هم تاسو انتخابولی شئ دا ما اوکی کړلو کینسل که زه واپس راشم دلته ډومین کنټرولر ته دا ول زموږ ډومین کنټرولر ته ټولز ته راوټینګ اینډ ریموټ اکسس ته راشم نیټورک باندې پوه شولئ دې باندې پوه شولئ پورټس باندې سوري ازم لږ پورټس ته ګورم چې موږ ته کم پورټس اساین شوي دي د انیکټیو کې لږ ګورو چې کوم ځای کې اکټیو وي بیا ماته ووایي دی خو ډېر هلته موږ سره پی پی ټي پي کنیکشن دی یو پورټ نمبر 127 اپلای شوی دی او بل موږ سره پورټ نمبر 126 که دلته کلاینټس مشین ته لږ راشم ما سره دوه کلاینټس مشین کنیکټ دي یو احسان دی او یو موږ سره هارون دی دلته موږ سره ډیوریشن دی دلته نمبر اف پورټ چې څومره پورټ استعمال کړي دي دلته موږ سره بل یو کنسپټ دی هغې ته ویلی شي نیپ نیپ پیژنې نیپ څه ته ویلی شي نیټورک پالیسی سرور
network پته یو منټ د SSL یو منټ په کومه دی ښه موږ سره یو سرور دی هغې ته ویلی شي نیټورک پالیسي سرور په دې نیټورک پالیسي سرور کې څه چل کېږي موږ به مختلف قسمه پالیسي اپلای کوو یو منټ د نیپ دی د موږ سره په نیټورک پالیسي سرور کې دې لاندې کار کوي زه لږ د نیپ ابریویشن لږ چک کوم څنګه بالکل مخکې چېرته وي exactly څنګه network access protection دا موږ سره د NPS نه لاندې کار کوي اوس دا موږ سره څنګه کار کوي اصلي کې کدی خو لږ موږ راشو ډومین کنټرولر ته دلته به موږ مختلف قسمه پالیسیانې اپلای کوو پالیسیانې به دا وي که په کلاینټ باندې کنسیډر که موږ مختلف قسمه پالیسیانې وي دا به انشاءالله موږ مخکې اپلای کوو لیټس سي انټي وایرس ور باندې اپډیټ دی مختلف لوجیکل کنډیشن باندې موږ لګو که یو کنډیشن هم فیل شي دا کلاینټ نشي کېدلی چې دا دلته څه چلو شي دلته موږ سره لاګ ان شي ها که لیټس سي تاسو غواړئ مطلب دلته موږ سره NPS دی که تاسو NPS انیبل کوئ اول به موږ د دې رول انسټالو ایون تاسو د دې ځای نه هم دا امپلیمنټ کولی شئ لنچ NPS باندې کلیک کړه دلته موږ سره اکاونټ د نیټورک پالیسیز دي دې نه تاسو هغه پالیسي انیبل کولی شئ او ډیسیبل کولی شئ دلته بیا موږ سره پالیسي نیم ده او دلته موږ سره سټیټس دی او دلته موږ سره پروسیسینګ اډر دی پروسیسینګ اډر کې یو خبره یاد وساتئ چې څومره موږ سره اډر کم وي هغومره به د دې پرایورټي هغه به زیاته وي پوینټ کلیر دی دلته موږ سره پروسیسینګ اډر دی 9998 او بل د موږ سره 9997 دی خو ګور ډیر د په دې باندې زه پوه کوم موږ سره یو پالیسي ما اپلای کړله هغې ته ما نمبر ورکړلو 3 یو بله پالیسي ما اپلای کړله هغې ته ما نمبر ورکړلو 5 په دې 3 کې ما یو یوزر الاو کړی دی او په دې 5 کې ما یو یوزر ډینای کړی دی د کم یو پرایورټي به زیاته وي د 3 پرایورټي به زیاته وي که تاسو غواړئ چې یو یوزر د اکسس نشي د VPN نه دې باندې رایټ کلیک کوئ دلته راشي پراپرټي ته او دا تاسو څه چلو کوئ دا تاسو دې ځای نه ډینای کوئ فلحال دا موږ سره څه دي دا موږ سره ګرانټډ دي ګرانټډ الاو دي که زه دا ډینای کړمه بس یو یوزر هم نشي کېدلی چې هغه لاګین شي دلته بیا موږ سره کنډیشن د مختلف قسمه کنډیشن تاسو اپلای کولی شئ چې وینډوز ګروپ دې لاګین کېږي مشین دې لاګین کېږي یوزرز ګروپ دې لاګین کېږي ډے اینډ ټایم ریسټریکشن تاسو لګولی شئ مختلف قسمه دا به انشاءالله په کله موږ نیټورک پالیسي سرور وایو هغې باندې به انشاءالله ډسکشن کوو په دې ټولو باندې انشاءالله که ژوند وو مختلف قسمه انکریپشن دی IP سیټینګ دی فایروالز دی دا ټول کله چې دلته زه دا ډینای کړمه دا زه معمولی شان دلته چې کومه دا ما ډینای کړلو او دلته ما دا ډینای کړلو دا ما پراپرټي دا ما ډینای کړلو دا ما اپلای کړلو دا ما اوکې کړلو څه چل به کېږي آیا موږ سره به یو یوزر لاګین کېدلی شي د VPN نه بالکل به لاګین کېدلی شي چې کوم خیر په کومه دی په یو منټ یوزر دی ډسکنیکټ شولو څه شو واپس یو یوزر راځي دا کنیکټ کېږي همدا هارون یوزر دی کنیکټ شو د دې وجه دا ده اصلي کې چې کومه دا څه ورته وایي پالیسي موږ اپلای کړله NPS که نه NPS کې لاندې مطلب موږ سره د څه ورته وایي سو نیپ راتلی که زه دلته ډومین کنټرولر ته راشم ډومین کنټرولر ته یا راوټینګ اینډ ریموټ اکسس ته یو یوزر باندې رایټ کلیک کوم سور کوم دلته راغلم ټولز اکټیو ډایرکټري یوزر ان کمپیوټر دلته زه یو یوزر باندې کلیک کوم کنسیډر که هارون یوزر دی پراپرټي ته راشم ډایلن ته زه راشم ډایلن کو د ما څه ویلی دي الاو اکسس او که کنټرول اکسس ټو NPS که دا ما چک کړلو او هلته ما ډینای کړلو بیا به یو یوزر نشي لاګین کېدلی او که لیټ سي دا ته ما
اوس د لوکل یوزر د لوکل یوزر پاور دا موږ سره زیات دی اتھارټي زیاته ده دا اوس موږ سره څه کېدلی شي دلته اصلي کې مطلب دا دی مطلب چې څومره کوم بای ډیفالت موږ سره دا چیک وي ان پی ایس سرور ته به ریکویسټ ان پی ایس سرور باندې به دا امپلیمنٹ کیږي خو دلته اوله کې زه راغلم چې ان پی ایس سرور ما سره نشته دی الاو اکسس لوکل کا دا به موږ سره لوکل اکسس کیږي صحیح شو دا موږ سره اولنې وی پی ان اکسس سرور ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به موږ ډسکشن کوو نیټورک ټو نیټورک وی پی ان چې کوم ته انټرنیټ هم ویل شي نن لیکچر کې څه شک څه سوال څه کنفیوژن تاسو کوي نن لپاره کافي دی ثانک یو